ناسه خبرونه بندار له نجيبې سره او بشردو سیب له ما سره ناست دی ما سره څه عکسونه وایي نجیبې دا له چا عکسونه دي راخیستي دي دا ته څه کوې مې دا خو فیسبوک هم دی نور شخصیتونه هم دي او دا یو زما د خوښې شخصیت هم دی ټوډو صاحب نو دی ویلي مای چې بشردو صاحب سره خو خبرې کوو ډیر خوند لري مې یو کوچنی غوندې لوبه به ورسره هم وکړو کنه زه غواړم چې دی مې یو څه قضاوت وکړي صحیح ده نو راځئ تاسو هم راځئ او همکار عزیز یاګه همکاري نه صحیح دلته ښه دا تاسو ګورئ کنه لیکلی شوي مشهور دانا مزیر خوب با استعداد فایدهمند و ښه او دا د خلکو عکسونه دي صحیح ده دا فوزیه کوفي کتابونه صحیح ده او ګاندي صاحب نو تاسو راتوئ چې د چا عکس د څه شي مخته زه باید ښه لومړی دا چې قضاوت ډېر مشکل ده زه خو په دې عقیده یم چې یوازې خدای جل جلاله کولی شي چې یو قضاوت وکړي چې سل په سله هغه شوي هغه اشتباه نه کړي هر انسان اشتباه کولی شي او دومه ټکه دا ده چې که ماته اجازه ورکوي د ځینو انځورونو په اړه خبرې نه کوو هغه پرېږدو ګاندي خو ګاندیجي هم مشهور ده هم دانا ده هم ښه ده هم با استعداد ده هم فایده منده ګاندي خو دیده وزیریت مو هیڅ وخت نه دی لیدلی چې دا مزیر بیخي صحیح خبره هم وکړله نو زه به دا دې دواړو دا دواړه چې دي کنه فایده مند با استعداد او خوب دا چې دا خوب خوب مزیر دانا مشهور ټول با استعداد مو زه چې دې دهین خپلواکي په لاس راولل دا عادي کار نه و او فایده هم درلود ځکه چې واقعا دا و چې اوس هم د دې نظریاتري د دې خبرې اترې اوس هم ګټه اخلو بېشکه ښه نو دې کې د دې باره کې نه نه پرېږدو دا دا پرېږدو دا به دلته پرېږدو صحیح ده دې نه پس دا راځي کتاب کتاب هم په مجموعي توګه کتاب هم کولی شي چې ډېر ښه وي ټول ستونزه دا ده چې د پسال خه ده او څه لیکل شوی دي د بېلګې په توګه ځینې شیان لیکل شوی دي چې هغه د انسانیت دپاره د بېلګې په توګه هغوی تعصب تعصب چې یا یې ښه لیکنه نه کړي و نفرت پیدا کوي بالکل هغوی وایي چې ځینې عمومي کتاب چیرته دانا خوب مشهور فایده من دی ځینو کتابونه نه ټول ښه صحیح ده فایده من ته باید بالکل ګټې لري او دا به د ګاندي دادي ګاندي کتاب چې ولولو د بېلګې په توګه دی هغه پرېږدو په خپل ځای کې ښه الجزائر هم پرېږدو په خپل ځای کې صحیح ده او هو تاسو فیسبوک اکاونټ لري فیسبوک لرو ښه فیسبوک هم دا د څنګه کار اخلو څنګه کار اخلو په فیسبوک د بلګې په توګه ځینې خبرونه خبرې کیږي چې واقعا توهین ده توهین ده شرم سره ولي نفرت پیدا کوي تعصب پیدا کوي او د بده مرغه زمونږ جګړه چي وو نو څنګه وکم دا مزیر دا پرېږدو په خپل ځای کې ګټه هم لري خو نسبي ګټه لري چې ښه کار واخلو مزیر چې ښه نه مزیر هم نه ده ځکه چې که واقعا ښه ګټه اخلو مشهور هم دی خو مشهور هم ډېر مشهور ده دلته کې د دا مالک ډېر مشهور ده چې د لومړی میلیاردر یا دو میلیاردر او کم عمر کې کنه بل ګوتس نو ورسته او فایده من هم ده فیسبوک فایده من هم ده ځکه ټول دیدنه ګټي اخلو شه دی کانادا ساتر اعظم چې ده زه خو تر یو وخت می سوچ کول چې شبه سره وي اما اوس ځینې بې قانوني قانون دا کوي چې د هغه خلکو چې د حزب ده د تنظیم ده د ګوند ده بیا قانون په هغوی عملی نه کوي د هغوی سره یو افغان د وزیره و هغه په د کانادا د ملیت اخیستلی و درواغ ویلی و او درواغ باید هلته د خپل ملیت د لاسه ورکړی و د کانادا د قانون په بنسټ اما دا د هغه نه ملاتړ وکړ هغه د یو وزارت نه بل وزارت ته بیا ما ویل چې نه قانون باید د ټول ته باید یو رقم نو خانو د مزیر دانا خو ده دانا ده مشهور هم ده دا خو هیڅ مزیر نه مزیر وایو نه ښه وایو دانا صحیح ده دانا خو ده ځکه چې د کانادا لومړی ستر اعظمي ته رسېدل دا خو بې سواد نه ده ډېر ډیپلومونه دا شان لري او با استعداد هم ده یوازې ټکي چې زه اوس په دې عقیده یم چې دا قانون دا عملي نه کړ با
پپل دا ښه کار نه وکړ. دا پایلی ده که داسې ولال شي بیا دا کاناډا خپل دیموکراسي په افغانستان کې خود دا خو یو مثال په کاناډا کې بده دا یو کار کړی زموږ په افغانستان کې خو تاسو ګورئ د دې لپاره دی لدی لپاره دی چې په داسې سرنوشت دوچار یو وجه تجی وینې تویږي خپل وژنو د هیڅ په قصه کې نه یو د هیڅ قانون مراعت نه کوو دا هیوادونه چې واقعا په دا سرحد راغلی دي اوس پراختیا لري دوی هلته ناروغي نشته وجه نشته او هغه سره چې کار هم نه لري د هغه دپاره مې ډوډۍ ورکوي دا د افغانستان غین وویل چې د افغانستان زه نه پوهېږم یو په درېیمه وچې دوچې ډوډۍ پیسې نه لري او د افغانستان د اقتصاد وزیر وویل چې شپږ میلیون دا خو زه نه منم زه خو چې دا غټې غټې موټرې ګورم زه چې دا کش و پش ګورم دقیقا دا د افغانستان ولوس وجه تشی دی چې دوی دا موټرونه لري لان کروزرونه لري مانی لري د ولوس د جیب نه چکرو ته ترکیې ته روانې او دوبۍ ته روانې تاجکستان ته آلمان ته دا د ولوس د جیب نه دوی واقعا نه اخلي هغوی وچې ډوډۍ نه لري دوی واقعا پلو چلو دا د ټولو قومونو مشرانو او هغه وخت چې دوی د خپل قوم نه خبرې کوي بیا زه وایم چې تا وګوره نه شرمېږي هم د خپل د قوم نه خبرې کوي د تا په کوڅه کې د تا قوم سلی وژی ده دا ژمې راځي یو لرګي خروار د یو لرګي خروار پیسې نه لري اما ته په خپله هم ګازي بخاري لري هم برقي لري هم د لرګي هم د پچکرو باندې سر دی هم په تیاره کې روانې بالکل ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېره زیاته مننه ما هم غوښتل زه خپله هم د دې ډېره زیاته ګاندیجی صاحب همیشه چې هغې کومې خبرې کړې دي همیشه د هغې ګورم او د ټولو باید هغه موږ ټولو ګورو ډیر غټ غټ پیغامونه لري دا غوی ویناوي باید ښه آشپزخانه خواته هم لګلار شم درته کې چې تاسو په خوراک کې چه خوخیږي ډیر د ما په خوراک کې خو یو عادي کرایي ښه اگي دا په شوري کرایي مشته نه یو افغان هغه خبر شوی و اوریدل و چې زه کرایي ډیر خوان ماته ورکوي دا ماته ملما کړی وو یو په شوري کرایي جوړ کړی وو اته دا ډیر دی غوښه و دا شم بیا ما ول چنه د ما د اګي یو اګي وی چې لاس افغاني لاس افغاني مصرف کیږي بالکل بالکل ام اقتصادي کرای جوړ جوړوري شو او هاو لیش مصرف کو بانجانو دا شو دا به چول شي نو نام خدا وعده هم کړی دی نو کول کوم کله کله شپسخانی تصرف کرا کوي کنه لا بعد مرغه دا هغه وخت نه چې مو وعده میکړی دی دا ما ته اجازه نه ورکوي چې لاس وو هم ځکه هغه وایي چې ته خو نه پوهېږي یو کرایي سه یا کنه یو کومه ورځ دا کرایي ورته جوړه کړې ده کنه زه دا اگر راست میگم اگر من جور کنم میترسم قضاوتی بد کنه بایر دوز یو لمنګ سره دې سره نو خبرې هم لرو تاسو د ما وخت لوي به ترستانه کې خو حاجی ترسنه میګم